انقلاب مدرسه سراغي بول انقلابو انقلابو دا ستاسو مدرسه دا مدرسه دا چا دا مدرسه دا چا دا شهید الرحمن صاحب دا می دنه واغس بالکل شین توتی میک دا مدرسه دنه دا وای دنه دا ټول وای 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 په دا مدرسه دنه دا وای وای وام غستی سکندونه کیمتی واغس په مدرسه دنه دا بولو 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 هر یو کسوی مدرسه زما دا دا چا دا وای پنر وای دا چا دا پچا دا سم تاسو اواز کوم اواز کوي یو اواز د میل دی یو د پی میل دی یو د شی میل دی سم کړه کې دنه اواز کوي تاسو کوم اواز کوي وای مدرسه دا چا دا تخبه کې بیان کو د شیرګل محتمم صاحب جمعیت علما اسلام امیر مولا قاسم صاحب تشریف فرما ما مدرسه دا چا دا یو کاکا پکې اواز کوي دا الله دا ما ته چې ها ولا چې ما ته خو پته نه و اے جی صاحب دومره هوښیار قوم دی وی مدرسه دا الله دا دکان کې ایک لیک ناشتی دکان زما دی پلازا زما دا مارکیټ زما دی گاڑی زما دا پراپرٹی زما دا بارگین زما دی مدرسه دا الله دا خو چل خود ارزی زما دی خوشم دا ورش دا گاڑی دا الله دی دا دکان دا الله دی توجه که چاته یو زوی نه راکې چې عالم شي یره چې دوا کوي نو یو که تبلیغ والا امیر صاحب چاته وي یره که سلور میاشت نه ځي نو دا بل وته سوي یره امیر صاحب دوا کوي نو خا چې د تبلیغ خبر راشي دوا کوي ته چې سار نو کرے نه ځي ته چاته داوي چې دوا کوي ته چې سار پټي ته ځي ته چاته داوي چې دوا کوي پټي ته زم خو چې د دین خبر راشي وای چې څوک وي مدرسه زما د لګلا سوچت پېښور کې د بناتو مدرسې شته که نشته تاسو چې جنکو مدرسې شته طالبات په بورکه کې مدرسې ته ځي راځي کنه راځي ځي کنه ځي بورکه شته کنه نشته دا بورکه چې کم طالبات په بورکه کې ځي راځي مدرسې ته امریکا دا بورکه منی منی یې دا بورکه د امریکا په مخ سپېړ ده کنه دا ستا دا مدرسه کې نه ستا د امریکا په مخ سپېړ ده کنه دا او تا ته چې پټ پاسې نه کوي نه منی سبا دا وایي چې مفتي سردار خلاف دی وری ته څنګه جوخ جوخ ناشې خیر خودي خوري دی ته خو چې پټ پاسې راو ساته بارال بارال چې څوک یې مدرسه ما نه سوچت کې بس کا تا کې پریده خو اندونه پریده هغه کسان په خپل ځو دی کم سه کم 100 کسانو درګي چې په خپل ځو دی ماته چې ان شاء الله مفتي صاحب زبر دي مدرسې را ماهانه هر میاش منتلی زبر 1000 روپے ورکوم پاس یو سل کسانو درګي سر پاس یو دوا درې سالو شته سیکرټری راشه بال پین کاغذ راوړو داسې بال پین راوړو چې خړی را صحیح پکی راشه او درګه تا چې وال شابه نومه نظر دروایه ماشاء الله بس جی جی عمران عمران سے مطلب خبر رکھو پیسے یاد آؤ پیسے سن رہے زر روپیہ سل بس دکھ بھائی نور محمد 1000 جی سعید ہارون شاہ 1000 جی آگے تا ولار چھ سمر دکھنا سردا کانسٹیبل ندی ٹول نمبر لکھ ولی په مدرسه مدرسه سام د زمام د شابه جی جی ماشاء الله جی ماشاء الله جزاکم الله جی انتظامی والا چې علاوه څوک مولار دی نظم اور ډیسپلن دا دی چې ولاړ به انتظامی والی کانسټیبل حضرات به والی پولیس محکمه والا اور چا سره چې بانس دی دین علاج څوک ولاړی کنه دی د خپل خیر انتظار وکي صبر وکي جی څوک کسان شو دارلوم زکریا جی مو سر دا سکول کالج دا یونیورسٹی سٹوڈنٹان پاکٹ منی جیب خرچ مولا سٹوڈنٹان آرام یاش 500 روپے رکھئی پاسے دا نوجوانان 500 بولی کے شبہ پاسے زر زر پاسے ماشاء اللہ جی پاسے کے زر زر وائے جی جی 500 سو شئی دی بولی ستا سنم دی خلق نسوار کم کا سرگٹ کم کا ایزی روڈ مکا یو پیکج پا مدرسہ قربان کا رازا خو یو پیکج را دی خواگا جی جی جنت تب ٹول زو کے پشاور کے خوشحال ہے زبا جنت تب زو اگر کارم کیا کہنا اگر سکول کے مس سٹوڈنٹان ہوتے سو چ جنت تزے لا سوچت کے ٹول سٹوڈنٹان لا سوچت کے یو سٹوڈنٹ لاس کھتا کھڑیو مس وتوئی بیٹھا ولی تے جنت تنزی او توئی ما تا مورو چ چٹی شین نہ بکور تو راز جی ماشاءاللہ جی جی جزاکم اللہ جی جی خاجی سوک مدرسہ خوشحال دی لا سوچت تاسم چرتا معاف کوما دا لاس خو زوی مدرسه و زما دا دا مدرسه به جوړو بس دا او چ شوی لاس کم دی لاس چا خدا دا او چ شوی لاس داخل اس دا لاس جيب د کوس کې پیل پور پاور اوس په دې سات دا لاس جيب د کوس کې خپل وس مطابق 50000 20000 30000 10000 5000 1000 500 چې دا چا سمره وسو لاس جيب د کوس کې 2 منټو کې ټول را پاسه لاس جيب د کوس کې مخ کې راځي ماشا الله جزاکم الله زو شوق مینا محبت اولبت مؤدب انتفاق ټول را پاسه را روان شي دلته صادرو غوړ راځي
راشه رازه رازه ماشاءالله رازه را پاسه رازه رازه را شرار وانش ماشاءالله جی رازه تاسو ته ما چې لا سوچت کې ستې کوس کې بولو ستې کوس کې خما وي خپل جیب داسې چې دا گاونډي جیب ته و چغاوي جی